نحمده ونصلي على رسوله الكريم. محترم مسلمانانو، نن با خبرې کوو د عرفې د روجې متعلق او د هغې د فضیلت متعلق. نو محترمو، د عرفې د روجې ډېر زیات فضیلت دی. حدیث مبارک راځي، نبی رسول الله فرمای: صيام يوم عرفة احتسب على الله ان يكفر السنة التي قبله والسنة التي بعده. د عرفې د روجې په باره کې نبی اسلام فرمای: زه امید لرم چې الله رب عزت د یو انسان د مخکې کال او د وروسته کال هغه ګناهونه معاف کړي. د محترمو، دا عرفې په یوې روجې باندې چې الله رب عزت د انسان د مخکني او وروستني دواړو کلونو ګناهونه معاف کوي. نو دې نه بله غټ خبره کومه کیدی شي، نو چې مونږه د دې د نیولو اهتمام وکړو. باقي دا خبره شوه چې د عرفې روجه آی دا به مونږه د سعودي عرب سره نیسو او که دا به مونږه په 9 ذوالحجې باندې نیسو. نو محترمو، صحیح خبره دا ده چې د عرفې د روجې تعلق د 9 ذوالحجې سره دی، د دې تعلق د عرفات سره نه دی. لکه حجیان حضرات چې کله عرفات میدان ته ځي، نو الته خو 9 ذوالحجې وي، صحیح ده. خو مثال په پاکستان کې نن 8 ذوالحجې د مثال په تور باندې، نو په پاکستان کې بیا زه څرنګه چې کوم دی هغه په 8 ذوالحجې باندې د عرفې روجه ونیسم، ځکه د عرفې د روجې تعلق د 9 ذوالحجې سره دی. لکه حدیث مبارک کې راځي: کان رسول الله صلی الله علیه وسلم يصوم 9 ذي الحجة ويوم عاشوراء و3 أيام من كل شهر. نبی علیہ الصلوۃ والسلام با دا 9 ذی الحجې روجه نیوله او دا عاشورې روجه نیوله او د هرې میاشتې نه به 3 ورځې روجې نیولې. نو تاسو ګورئ په دې حدیث مبارک کې دا 9 ذی الحجې هغه الفاظ صراحتاً راله: یصوم 9 ذی الحجة. دا الفاظ په ابو داود شریف کې هم موجود دي، دغه رنګ چې کوم دی په نور کتابونو کې لکه مسند احمد بن حنبل په دې کې هم موجود دي. نو محترمو، په 9 ذوالحجې باندې موږ دا روجه نیسو. نو د سعودي سره زموږ دا روجه نیول ضروري نه دي، او د هغې وجه دا کیدی شي چې مثال طور باندې لکه یو ملګري دا خبره راولېږله چې نیوزیلینډ او د سعودي عرب په منځ کې دا 11 غنټو فرق دی. اوس مثال طور باندې په سعودي عرب کې الته 9 ذوالحجې شروع شوه او الته په نیوزیلینډ کې شپه شروع کیږي. نو اوس که خامخا د سعودي سره په دغه ټیم باندې روجه نیول پکار وي، نو اوس به آیا دغه نیوزیلینډ والا یا داسې نور ملکونه واخله چې د هغوی دغه رنګي ټیم وروسته وي، نو هغوی به آیا د شپې روجه نیسي؟ د شپې خو روجه نشته په اسلام کې. او که ته وې چې نه د ورځې به یې نیسي، د ورځې بیا چې کله د هغوی شپه ختمیږي او ورځ شروع کېږي، د سعودي عرب هغه ورځ ختمه شوي، د هغوی شپه شروع شي، نو بیا هم د سعودي عرب څه ونه شوه. دغه رنګې د سعودي عربو چې هغه بیا د غټ اختر وشي، یعنی 10 ذوالحجې شي، نو هغوی بیا د اختر مونځ دی، دغه رنګې قرباني ده، دغه رنګې نور د حج احکام دي. او دلته په دغه ملکونو کې شپه شروع شي، نو آیا دا خلک ما اوس څه کوي؟
نو محترمو هغه بیا په دغه لیول له سعودي عرب سره بیا بالکل برابري او هغه سمې چې کوم دی هغه نشي کېدی. نو دې کې مختصر خبر هم دغه ده چې دا روجا په 9 ذوالحجې باندې نیول پکار دی. د دې لپاره د سعودي عرب سره په یو ورځ باندې نیول هغه ضروري نه دي. او عرفې ته عرفه ولې ویل کېږي؟ نو علما درې وجې بیانوي. یو وجه خدا ده چې حضرت ابراهیم علیه السلام په 8 ذوالحجې باندې خوب ولیدلو د اسماعیل علیه السلام متعلق چې خپل لازوی ذبح کا. نو دغه خوب چې کوم دی په هغه باندې د هغه شان یقین رانغی چې دا صحیح دی. بیا په 9 ذوالحجې بیا ولیدلو نو بیا د هغې یقین راغی چې دا خوب من جانب الله دی او دا صحیح دی. نو دا خوب د هغې هغه تعبیر وپېژندو. عرفه دا معرفت نه دی، د پېژندګلو نه ده. نو په دغه ورځ باندې هغه خپل خوب تعبیر وپېژندو نو ځکه عرفې ته عرفه ویل کېږي. او دغه رنګې دویم وجه علماو دا هم بیان کړي ده چې حضرت ابراهیم علیه السلام هغې ته جبرائیل علیه السلام په 9 ذوالحجې باندې د حج ټول مناسک او احکام وښودله. نو هغې هغه وپېژندله. نو په دغه لحاظ سره دې ته عرفه ویل کېږي. او دریم وجه هم دغه کېدی شي چې حجیان حضراتو هغه عرفات میدان ته ځي. نو یوازې عرفې ته عرفه د دې وجې نه ویل کېږي چې حجیان حضراتو هغوی عرفات میدان ته ځي، بلکې دا دوه وجې پکې نورې هم دي. نو په دغه لحاظ سره د خبرې خلاصه دا شوه چې زموږ دپاره 9 ذوالحجه ضروري ده. د سعودي عرب سره زموږ دپاره روژه نیول ضروري نه ده. نو الله رب العزت موږ د عرفې د روژې د نیولو توفیق راکړي. وما علینا الا البلاغ.